د نیسابور ځینې علما قصه کوي چې عطا السلیمي رحمه الله یو ټوکر واودی چې د هغه ټوکر په ښه او مضبوط اودلو کې ډېر کوشش وکړي نو یې د خرڅولو دپاره بازار ته یوړی. کله چې دکاندار هغه ټوکر ولیدی د هغه عیبونه یې بیان کړه او لږ قیمت یې ورته کښېښاوه. عطا رحمه الله خپل ټوکر واخیستی او هلته ګوښه کښېنستی په ډېر شدت سره یې ژړل. هغه دکاندار پر خپلو خبرو پښیمانه سو نو یې عطا رحمه الله ته عذرونه ویل او ویل هر څونه قیمت چې ته غواړې زه یې درکوم. عطا رحمه الله وویل خبره داسې نه ده لکه ته چې ګمان کوې. اصلا زما د ژړا سبب دا دی چې ما د دغه ټوکر په اودلو کې ډېر زحمت ایستلی دی. غوښتل مې چې داسې ټوکر جوړ کړم چې هیڅ عیب ونه لري، خو کله چې د دغه کار کاسب دغه زما اودلی ټوکر ولیدی د ټوکر هغه عیبونه یې راویستل چې ما ته نه وه رامعلوم. نو زموږ د هغو عملونو او هغو عبادتونو به څه حال وي چې په بې فکرۍ سره یې ادا کوو او کله چې سبا د خبیر او بصیر الله جل جلاله حضور ته ور وړاندې سي په هغو عملونو او عبادتونو کې به مو څومره عیبونه او نقصانونه موجود وي چې موږ د هغو څخه غافله او بې خبره یو.